نن هغه ناروغان چې د سر د شاتنۍ برخې درد ولري ستنه کوو. تشې د امتیاز د کڅوړې لسمه نقطه. لسمه نقطه د دې ویښتانو د پولې د شاتنۍ ویښتانو د پولې څخه 0.5 کن پورته په تراپیزیوس عضله کې او د دې منځني شاتني خط څخه 0.1.3 کن لاترال دواړو خواو ته چې دی ځای لري. تشې امتیاز د کڅوړې 11مه نقطه د توراسیک لومړۍ فقرې د پروسیس سپینوزیس د جګوالي برابر. 12مه نقطه د دوهمې توراسیک فقرې د پروسیس سپینوزیس د جګوالي برابر د شاتني منځني خط څخه 1.5 کن دواړو خواو ته لاترال قرار لري. د تشې امتیاز د کڅوړې لسمه نقطه دا نقطه د اعلی ولدینه چې د سر د تر درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده. دا نقطه چې کومه ده دا د څټ د دردونو، د ملا د دردونو، د اوږې د دردونو او همدارنګه د دې ځای کې د رګونو، د غاړې د رګونو او د مغز د رګونو د درملنې لپاره هم یو ډېره مناسبه نقطه ده. یعنې په دې رګونو کې د وینې جریان چې دی تیزوي. د امتیاز د کڅوړې 11مه نقطه دا نقطه چې کومه ده اعلی ولدینه چې د سر د درد درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده. دا هم د څټ، د ملا او همدارنګه د سږو د ناروغیو درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده. د امتیازو د کڅوړې 12مه نقطه د اعلی ولدینه چې د سر د درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده. دا نقطه چې ده د څټ، د ملا او د سر د درد او همدارنګه د سږو د ناروغیو درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده. د امتیاز د کڅوړې 14مه نقطه د دریمې توراسیک فقرې د پروسیس سپینوزیس د جګوالي برابر د منځني شاتني خط څخه دواړو خواو ته 1.5 کن لاترال یا بهر ځای لري. دا نقطه اعلی ولدینه چې د سر د درد درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده. دا د څټ، اوږو، ملا او همدارنګه د سږو د ناروغیو د درملنې لپاره هم مناسبه نقطه ده. د تشې امتیاز د کڅوړې 14مه نقطه د څلورمې توراسیک فقرې د پروسیس سپینوزیس د جګوالي برابر دواړو خواو ته د منځني خط څخه لاترال ځای لري، 1.5 کن. دا نقطه اعلی ولدینه سر د درد درملنې لپاره مناسبه نقطه ده. د څټ، ملا او اوږو د دردونو، د سږو د ناروغۍ او همدارنګه د زړه د ناروغۍ درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده. د تشې د امتیازو کڅوړې 15مه نقطه د 5مې توراسیک فقرې د پروسیس سپینوزیس د جګوالي برابر د شاتني منځني خط څخه دواړو خواو ته لاترال یعنې بهر 1.5 کن بهر ځای لري. دا نقطه اعلی ولدینه سر د درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده. دا نقطه د ملا، د څټ، د اوږو، د سږو او د زړه د ناروغیو، د روحي رواني ناروغیو او د اپیلیپسي د درملنې لپاره یو ډېره زیاته مناسبه نقطه ده. د دومای 14مه نقطه چې کومه ده د غاړې د 9مې فقرې د پروسیس سپینوزیس په ژوره نقطه کې چې دی په دې شاتني منځني خط باندې چې دی ځای لري. دا نقطه اعلی ولدینه چې د سر د درد درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده. دا نقطه د څټ، د اوږو، د ملا د درملنې لپاره او همدارنګه هغه ناروغان چې اپیلیپسي ولري د هغې درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده. دومای 15مه نقطه چې کومه ده هغه د دې ویښتانو د شاتنۍ پولې څخه 1.5 کن پورته چې دا په دې منځني خط باندې شاتني منځني خط باندې کوم چې د لومړۍ فقرې د پروسیس سپینوزیس په ښکتنۍ ژوره برخه کې ځای لري. امتیاز د کڅوړې د 10مې نقطې ترمنځ ځای لري. دومای 15مه نقطه اعلی ولدینه چې سر د درد درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده. دا د دې غاړې یعنې معنا د څټ، د اوږو، د ملا او همدارنګه د اپیلیپسي او هغه ناروغان چې فلج ولري د هغې درملنې لپاره ډېره زیاته مناسبه نقطه ده. بله د دومای 14مه نقطه ده کومه چې د دې اوس اوکسیپیټال په ښکتنۍ برخه کې او په دې منځني خط باندې چې دی ځای لري. توبرنس اوکسیپیټالیس په ښکتنۍ څنډه کې چې دی ځای لري. دا نقطه اعلی ولدینه چې د سر د درد درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده. د څټ، د اوږو
او همدارنګه د هغه ناروغان چې اپیلیپسي ولري د فلج ناروغان وي د هغې درملنې دپاره ډېره زیاته مناسبه نقطه ده. بله د تریخي شلمه نقطه ده. د تریخي شلمه نقطه چې کومه ده، دلته دا دوه عضلې چې یو د تراپیزیوس او بل د سټانوکلایډوماستویډز عضلې ترمنځ د اوکسیپیټال د دې پروتوبرنس اوکسیپیټال په ښکتنۍ څنډه کې چې دی دواړو خواو ته چې دی ځای لري. دا علاوه له دې نه چې د سر د درد درملنې لپاره مناسبه نقطه ده، دا د وینې د لوړ فشار د دې رګونو د ناروغیو لپاره او همدارنګه د څټ د درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده. د دومای 18مه نقطه ده کومه چې د دې ویښتانو د پولې څخه ښکتنۍ پولې څخه 2.5 کن پورته چې دی ځای لري. تقریبا هغه دا نقطه راځي چې خپله د دې پروتوبرنس اوکسیپیټالیس ایکسټرنا په پورتنۍ څنډه کې چې دی ځای لري، په دې منځني شاتني خط باندې. دا نقطه چې دا علاوه له دې نه چې د سر د درد درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده، د وینې د لوړ فشار او همدارنګه د رواني عصبي ناروغیو د درملنې لپاره هم ډېره زیاته مناسبه نقطه ده. هغه د دومای 18مه نقطه ده، هغه هم په دې شاتني منځني خط د ویښتانو د دې پولې څخه تقریبا 4 کن پورته چې دی ځای لري. دا نقطه علاوه له دې نه چې د سر د درد درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده، دا نقطه د روحي رواني ناروغیو، د اپیلیپسي او همدارنګه د فلج ناروغانو او په ځانګړي ډول د ماربس پارکنزون د درملنې لپاره ډېره زیاته مناسبه نقطه ده. د دومای 19مه نقطه ده چې هغه تقریبا 15 کن د دې ویښتانو د دې شاتني پولې څخه 15.5 کن کرانیال موقعیت لري په همدې منځني خط باندې. دا نقطه علاوه له دې نه چې د سر د درد درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده، د عصبي رواني ناروغیو او همدارنګه هغه ناروغان چې د وینې لوړ فشار ولري، عصبي رواني ناروغي ولري، د سر درد د سر درد، دا یوه ډېره زیاته د درملنې لپاره یو ډېره مناسبه نقطه ده. بله د دومای 20مه نقطه د دې دواړو اپکس او ریکولا د جګوالي برابر د دې دواړو خطونو د یو ځای کېدو چې په همدې منځني شاتني خط باندې قرار لري، دلته 20مه نقطه ځای لري. دا نقطه علاوه چې د سر د درد د درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده، د عصبي رواني ناروغیو همدارنګه د وینې د لوړ فشار د درملنې لپاره هم ډېره زیاته مناسبه نقطه ده. بله د تریخي 21مه نقطه ده، یعنې د تریخي 21مه نقطه یا د اکرومیوم او د 9مې سرویکل فقرې د یو ځای کېدو د خط په منځنۍ برخه کې چې دی ځای لري دواړو خواو ته. دا نقطه علاوه له دې نه چې د سر د درملنې لپاره یو مناسبه نقطه ده، د اوږو د څټ د ملا د درملنې لپاره هم یو ډېره زیاته مناسبه نقطه ده. د سر د شاتنۍ برخې د درد د درملنې لپاره محوري یعنې لرې نقطې دوه نقطې چې یو د وړو کولمو 3مه او بل د متیاز د کڅوړې 2.5مه نقطه ده چې دا محوري نقطې دي چې د سر د شاتنۍ برخې د درد د درملنې لپاره، یعنې کولی شي سړی چې دا هم چستنه کړي. د وړو کولمو 3مه نقطه د 5م میتاتارپو فلنجیال ګلینګ په پروګزیمال برخه کې د پوستکي په دې خط کې چې دی ځای لري. تش د متیاز د کڅوړې 2.5مه نقطه د ملیولیس لټرالیس په ښکتنۍ څنډه کې چې دی ځای لري، چې دا د سر د درد د درملنې لپاره یو محوري نقطه ده، یعنې دا دواړو خواو ته سړی کولی شي وکړي. په افغانستان کې د دې درملنې د دود او د ټولو ناروغانو د روغتیا په